هغه ما ته وایي چې را دغه زنانه پسې داسې ویډیو جوړه کړه چې را ته وګوره چې دا زنانه دا غلط پیسې پاشي او دا کوي نو ما ورته مال نه مال دا هغوی ګناه ده دهغوی ګناه په دین ده دا یې زه دغه کوم که نه یو سړی پکې ښه کار کوي راځي دلته درسته خان چي سا چي وادي چي او یو سړی اوس که د ډمې اور شه چرګانو چوک کې ډمې دي نور سړي به ځان سره د لوټونو غتې به یې راغوستې او را روان به چې دا به زه شیندم دا به زه شیندم خو دینه نه راځي ولې دا د دنیا کار لې راځي هېش ماش کار لې راځي خو د اخرت دپاره نه دی چې دا اوس دلته یو دو شټ مور کړ چې داسې ور واچوه او راځر وره ادا خبره دا یو تیک پکې راو یو پیتو سره نور ته راو بیا هم کوم چې څوک یې کوي نه خو دا ما ورته ویل ما ورته به یې خطو چې ما ورته د دې معاشري دا ویډیو د دې ګورو دې ته ویوز وردي دا به دا کوي دا غلطه ویډیو به دا کوي جوړې دا به هر یو شی دغه کوي دا مختصر ټایم دی ډېر خلک دی ما ته وي ته منډې وي او چپلې دي نه نو چپلې مې اوسم خان ته وګورې داسې دې خلکو ته وګوره راته داسې دا خلکو درد کوي داسې دې خلکو ته وګوره دا دا داسې آسان کار نه پوه شوې په دې جمې کښې دا خوله ښه ښایسته ښه ښه مزېداره نو را روانه ده نو دا ویډیوګانې چې ما ورته نه ګورو خو بیا چې ما ورته په هغه په ټیک ټاک کې ځای پراسي ګل ورونو شیر ورونو یا رب دې رب درته هدایت وکاول خو د پښتو پرتوک کمیس وباسي صحیح شوه تاله به خدای دوه روپۍ در کړي خو هغه دوه روپۍ چاته ته داسې خلک یې ته راوړه داسې شی خرڅوې ته راوړه راوړه دا راوړه راوړه بیا راوړه دې خوشه دا زوی زما یې دا وګوره دا دا خرڅوې دادا خرسي نو که په ده باندې دغه شیر پیسې ده ده راودېږي او داسې غریب نه دې ورکړه نو زما به په پېښور کښې نه زما په ټولو پښتنو په کابل کښې په یو ځای کښې به هم غریب دي سعودیان ولې ښه دي چې هغه د یو بل سره هر رګې کومک کوي ما ورته څه چې ما ورته ښه ګاډي دې ګرځو دا بل وي ته خیال دي دا ښه ګاډی وای یبره الله ورکړی څه تا خو نه دی ورکړی او نه دې تا اخېستې څه دا د الله ورکړه ده نو نیتونه صفا کوي عملونه سیک کوي او داسې خلکو سره وګوره.